بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د سیکنډ ایئر د بیولوژي لپاره زموږ بل ټاپک وی ریفلیکس ایکشن. اوس ریفلیکس ایکشن څه شی دی؟ په دې باندې په ساده پښتو کې ځان پوهیږئ. ګوره زموږ چې کوم جسم دی په دې جسم کې کله کله داسې یو سټیمولس موږ ته میلاو شي چې د هغه سټیمولس په ریزلټ کې نتیجه کې زموږ د جسم اټومیټک एकदम یو ریسپانس شوږي. دغه ته موږ ریفلیکس ایکشن وایو. لکه زه به تاسو اوس مثال درکړم. ته روانې او مطلب د څه شی پروت دی، میټل اوسپنه لایک څه شی پروت دی، نو ته د اوسپنې له داسې لاس پر وړو. ته د مخکې نه خو دا پته نه چې دا اوسپنه ګرم ده او هغه ټیټ ګرمه ده. څنګه ته دا اوسپنه ټچ کړه داسې نو एकदम ستا د لاس داسې شاته شو. एकदम نه تا سوچ کړل، نه د فیصله وکړه چې زه لاس شاته کړم که شاته نه کړم. که دغې ته پرېښود چې سوچ وکړم چې لاس شاته کړم که شاته نه کړم، نو لاس مې مکمل لوهړه کړی. په هر حال دې ته موږ ریفلیکس ایکشن وایو. یو سټیمولس میلاو شو زموږ جسم ته، هغه سټیمولس په ریزلټ کې زموږ د جسم एकदम اچانک خود به خود یو ریسپانس، یو رد عمل زموږ د جسم پیش کوي. دغې ته موږ ریفلیکس ایکشن وایو. په دې ډیفینیشن کې ته وګورئ پوه شئ. ان امیجیټ اچانک، کویک سمدستي، ډېر زر، انولنټري خود به خود، ستا به پکې څه اختیار هغه کې نه وي. ریسپانس رد عمل اچانک تیز او خود به خود یو ریسپانس اپ باډي د یو جسم ټورډز ا سټیمولس، یو سټیمولس طرف ته تکار وشو. اس کار ریفلیکس ایکشن. دغه ته موږ څه وایو؟ ریفلیکس ایکشن ورته وایو. ما تاسو له مثال درکوم. لکه فرض که بل مثال الله در کوم، ته په لارې روانې د شپې او एकदम ستا د سترګو ته چا بیټرۍ ول एकदम، نو دا ستا جرأت نشي کېدی چې هغه د بیټرۍ ته یا د لایټ ته تا سترګې ښې کلاو کړو ته وګوري، بلکې سمدستي به اخوا کېږي یا به سترګې پټوي. دس از آلسو ریفلیکس ایکشن. یا مطلب استاد ستن در سره د ګنډلو ستن په هغې باندې ځان څه شی ګنډي او ستا په دې لاس کې دغه ستن په غلطۍ کې ورننوته، نو एकदम به ستا لاس شاته شي. This is also a reflex action. دا یاد ساتي د دې ریفلیکس ایکشن امپورټنس دا د اهمیت دا د کوم کارونه چې اتوماتیک زموږ په دې جسم کېږي، دا موږ د ډېر حادثو نه، د ډېر مصیبتونو نه موږ بچ کولی شو. بهر حال دا ډیفینیشن شو. اوس د ریفلیکس ایکشن باندې د ښه پوهېدو لپاره به ته زما سره دا ټرمز پېژنې، او دا ټرمز تاسو آلریډي په تېر لیکچر کې پېژندلي. ریسپټر څه ته وایي؟ ریسپټر هغې ته وایي چې په یو انوایرمنټ کې چینج راغی او دغه چینج چا محسوس کړو، دغې ته موږ ریسپټر وایو. لکه سپوز زه به د اوس مثال درکړم. لکه دا زما سره دا اوسپنه ده، ټیک ده، او دا اوسپنه تاسو ته پته ده دا ګرمه ده، ټیک شوه. د دې اوسپنې څه مطلب دلته کې د یو چا لاس دی، لاس زه به اوس دا لاس جوړ کړم، دا لاس دې سره ټچ شو، کلیر. نو د دې اوسپنې دا هیټ نه دی، دا هیټ دا زموږ سره اصل کې سټیمولس دی. نو دې سکن کې د دې هیټ سنس کېدو لپاره یا د دې ګرمایش ته سنس کېدو معلومولو لپاره ډیټیکټ کېدو لپاره خپل ریسپټر شته که نه. بهر حال هغه دغه هیټ دغه کوم اکسپټ کو یا ریسیو کو. نو دا زموږ دا لاس دی، دا لاس به زه سنګل یو نرو ځانه شو کوم. هغه ریسپټر کوم چې د هیټ معلومولو ریسپټر دی، هغه دغه چاله ورکوم. دا د هیټ ته میسیج چاله ورکوم، دا ورکو زموږ سره سینسري نیوران. سینسري نیوران کې دغه د ګرمایش یا دغه د سوځېدو دا میسیج روان دی. په سینسري نیوران کې بیا دلته کې ستاسو اسوسییټ نیوران پېژندل دی. اسوسییټ نیوران موږ څوک دی؟ اسوسییټ نیوران موږ سره په برین او په سپاینل کارډ کې دي. ښه جناب، نو دلته به اوس څه چلو شي؟ دې سینسري نیوران خو دا میسیج را په مخه کړی دی، او دې اسوسییټ نیوران ګوره یاد ساتئ، سپاینل کارډ او برین چې د چا نه جوړ دي هغه نیوران ته موږ اسوسییټ نیوران وایو. دې اسوسییټ نیوران زموږ سره د دې دغه نه میسیج واخیست، د چا نه؟ د دې سینسري نیوران نه میسیج واخیست. اوس پکې دلته ستاسو سره موټر نیوران هم میسیج واخیست، حکم یې واخیست، مطلب میسیج راغی د سوځېدو. اسوسییټ نیوران پړاو کوم چې یاره لاس وسوځېد، نو دا موټر دا تور کلر باندې چې دا مطلب زموږ سره اسوسییټ نیوران دی. دا اسوسییټ نیوران به موټر نیوران نه میسیج ورکوي، یو واپس څه جواب کېږي، چا ته به کېږي؟ افیکټر ته. افیکټر په دلته کې ستا په دې لاس کې چې کوم دا مسل دی، بایسیپ مسل، دا سپاینل کارډ نه به دې افیکټر ته میسیج راشي. لکه دا فرض که زه دا جوړ کړم، دا لاس په زه دلته رسې جوړ کړم، دا زموږ سره دا لاس دی، کلیر دا لاس دی، او په دې لاس باندې زموږ سره دا بایسیپ مسل لا غوښي. نو دوی ته میسیج راغی، دوی ته میسج دا راغی چې
کانټریکټ ځان کانټریکټ کا لکه پرس کې تا ګرمه اوسپنه ما لاس ور دسي ټیک ده نو د دې سوځېدو دا میسج روان دی چېرته لاړ سپاینل کارډ ته سپاینل کارډ واپس په دې لاس کې موټر نیورون راغلی هغه موټر نیورون بایسپ مسل ته راغی نو بایسپ مسل ته د سپاینل کارډ نه څه اډر راغی کانټریکشن نو چې دا کانټریکشن استاد د ګرمې اوسپنې نه به دا لاس एकदम شاته شي اوس پکې دلته کې مونږ ریسپټر وپېژنو ریسپټر هغه شی دی چې چا د هیټ دا سینسیشن یا د هیټ د سټیمولس ریسیو کو دی ریسپټر چې کوم بسکین کې دی هغه دا بیا ورکو چاله سنسوري نیورون له سنسوري نیورون کې د میسج روان دی چاله ورکو موټر نیورون له موټر نیورون میسج پړاو کو چې یاره بار لاس وسوځېدم نو دی موټر نیورون به دا اسوسییټ نیورون به اوس میسج یو حکم ورکي موټر نیورون کې به هغه میسج را رواني داسې وخت ته را رواني چاته به راشي ستا په مټ کې چې کوم بایسپ مسل هغه ته به وشي هغه ته به څه اډر راغلی هغه ښکاره اډر دی چې کنټریکشن مطلب چې تا لاس یو څه شي په زور غځول دی که نه نو ستا مسل بایسپ مسل مطلب ریلیکس دی نو دا ته وایي چې کنټریکشن راغونډ شه چې راغونډ شو نو ستا لاس په دغه شي نه درې شي حال اوس پکې دا یو خبره ریفلیکس آرک ریفلیکس آرک څه ته وایي د دې ریسپټر نه چې دا کومه لار شروع شوې ده 1 نمبر ریسپټر دی په 2 نمبر پسې موږ سره سنسوري نیورون دی په 3 نمبر پسې موږ سره اسوسییټ نیورون دی په 4 نمبر پسې موږ سره موټر نیورون دی او په 5 نمبر پسې زما سره اپیکټر دی د دې ځای کې دا قصه شروع شو ده که نه د اکشن ده چې تا اوسپنې لاس نه ور وړګانو نو ولې به دا اکشن کوي بهرحال د ګرمې اوسپنې سره ستا د لاس د ټچ کېدو نه دا قصه شروع شوه نو ګوره دا سره روان دی چا ته راغی اسوسییټ نیورون ته اسوسییټ نیورون نه بیا ښکته موټر نیورون او د موټر نیورون نه اوس ښکته اپیکټر ته په دې تور کرښه چې ما دا کومه کرښه داسې راښکه دې ته موږ وایو ریفلیکس آرک نو اوس ورته ګوره د پاتوی هغه لار فالوډ بای ریفلیکس ایکشن اس کار ریفلیکس آرک مطلب دا ریفلیکس ایکشن چې د کوم ځای نه شروع شو او په کوم ځای ختم شو دغې ته موږ ریفلیکس آرک وایو اسانه خبره ده د دې ځای نه سټارټ شو او په بایسپ باندې ختم شو نو دا ټوټل چې کومه لار ده دې لار ته موږ ریفلیکس آرک وایو اوس پکې یوه خبره یاد وساتئ دلته کې چې زموږ څه کم اسوسییټ نیورون دي په یو کې زموږ برین دی برین او یو پکې برین دی دا برین دی او بل پکې زموږ څه شی دی سپاینل کارډ دی نو دا خبره پکې یاد وساتئ لکه پرس کې دا زموږ سره د سور کلر باندې زموږ سره برین دی د ښکته سپاینل کارډ دی نو د سټ نه په برعکس تا ته داسې څه سټیمولس میلاو شي اچانک ٹھیک شو ریفلیکس ایکشن نو هغه سو کنټرول هغه برین کنټرول کومې ادارې کړه دې مړې مطلب سپاینل کارډ نه چې کم میډول بلانګیټ ختم شي بیا سپاینل کارډ شروع کیږي دغه علاقې نه ببره داسې مطلب دا एकदम ته د بیټری چاواله نستا بیټری سترګو ته چاواله نستا سترګې एकदम پټولیا مخ اړل دا ریفلیکس ایکشن تعالی دماغ کنټرول کو وس د لاس ته کنه نو لاس موږ سره سټ نه پخکته راځي د دې مړې نه پخکته دی سپاینل کارډ سره تعلق دی نو چې تا لاس دغه ورړو ګرم نو سپندله نو په دې کې میسج راغی نو په دې کې په دماغ له هغه خبر وروسته دي د سوځېدو د دړه قسم حصه خو ستا ریفلیکس ایکشن دا एकदम دا چا کنټرول دا سپاینل کارډ کنټرول کوم ګوره سپاینل کارډ موږ سره د مین دوه کارونه اب ان شاء الله په سپاینل کارډ کې وایو یو مطلب دا یو کوارډینیټر دی چې د فیرپ مطلب د ټول جسم تعلق ساتل د برین سره د ټول جسم نو میسج دلته راځي او د میسج نه بیا برین ته ځي کنه دا او دویم دا چې دې ماري نه پخکته چې کوم ریفلیکس ایکشن دی هغه په ټول څو کنټرولوي دا سپاینل کارډ به کنټرولوي د دې ځګینه د سیدا د ریسپټر د سنسوري نیورون نه بیا اسوسییټ نیورون نه بیا موټر نیورون نه بیا اپیکټر په دې لاس د غځېدو نه بعد بیا دلته کې زموږ سفر وروسته بیا دماغ ته میسج لاړ شي چاته وروسته دماغ ته میسج لاړ شي چېرې لاس خو وسوځي لا بیا به ستا ته به درد هم وسوځي او ته به بیا څه پیسې لیم کې چې په دې سوي لاس زه څه وکړم هسپتال ته لاړ شم لاړ نه شم وژاړم ونه ژاړم درد مرد بیا محسوسېږي که نه هغه د دې ریفلیکس ایکشن نه بعد تا ته بیا درد محسوسېږي دا یاد ساتئ چې چېرته هم داسې څوک خوږ شي اچانک एकदम دا لاس شاته کېږي مطلب خوږېده وشو که نه نو درد به کله محسوسېږي لږ ساعت بعد د هغې وجه دا ده چې دا کار وشو داسې دا وشو نو دې نه بیا وروسته میسج دماغو ته لاړ شي دماغو ته بیا وروسته وایي چې بیا هلته کې ګورې مسله ده نو بیا چې څه قیسې د خوږېدو د هسپتال ته فیصله کول نه کول دغه د دماغو کار دی نو دا زموږ سره ریفلیکس ایکشن ریفلیکس داسې زموږ سره یو immediate quick involuntary response دی د جسم د چا خلاف سټیمولس خلاف ټیک ده
بیا ریفلیکس آرک څه ته وایي؟ په دې کومه لار چې زموږ سره دا ریفلیکس ایکشن داسې وکړو دې ته موږ ریفلیکس آرک وایو. په دې کې بیا زموږ سره ریسپټر، سینسري نیورون، اسوسییټ نیورون، موټر نیورون، افیکټر دا تاسو الریډي پیژنئ. ریسپټر ته هغه سټیمولس ریسیو کوم، سینسري نیورون د دې ریسپټر نه راوړ اسوسییټ نیورون له، اسوسییټ نیورون بیا ورکو موټر نیورون له، او موټر نیورون بیا ورکو هغه اډر کوم میسج چې واپس دلته راځي هغه افیکټر له ورکوم. دې کیس کې زموږ سره لاس وجود په دې کیس کې زموږ سره افیکټر زموږ سره بایسیپ مثل دی. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله په بل ټاپک کې بیا ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.